بسم الله الرحمن الرحيم. باب النبي قال حدثنا اسحاق بن موسى الانصاري قال حدثنا ابان قال ارسل على مالك بن انس بن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه انه سمع انس بن مالك رضي الله بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ابو طلحه زيد بن اصحاب الانصاري انه سمع انس بن مالك رضي الله عنه يقول قال ابو طلحه لام سليم لقد سمع طلحه لا ام سليم خامنته او انس رضي الله تعالى عنه چې د ام سليم رضي الله تعالى عنه سره نکاح شو نو داغي سره جی لقد سمعت صوت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضعيفا عارف به الجوع. سمعت ما ورد آواز رسول الله صلى الله عليه وسلم چې پای کې ضعف ولي اعرف فيه الجوع زه محسوسو په آواز رسول الله صلى الله عليه وسلم کې اثر دا لوګي چې او دا موقع د چا د غزوه خندق و نو زمانه د مشقت او د خوراک کمی و نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په تماته محسوسیږي د لوګي اگر چې ابن حبان فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جوع نه راغله لوګه بدل راغله وی ابي زه अभी जो युद्ध वही मुझे खिलाता है मेरे रब मुझे पिलाता है जो समाना वही छे दा मुतअद्दद अहवाल वयो हालत के बाद जो ورطه لاحق كده وقبل حالت کې ورطه ممکن ده چې جو لاحق کېده د بار الذي چې تسلی به شو صحابه کرامو ته منکر رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې ګورا رسول الله صلی الله علیه وسلم کوم جوع لاحق ته هغه صبر کوي موږ تم صبر کوي موږ به مناسب صبر کوو انجي فهل عندك من شيء فقالت نعم بعد ان اقراص من شيء ثم اقراص كما دقشتا كبول توي ودوي من شعير دروشو ثم اخرجت خمارا لها فلفت الخبز ببعضه فلفت الخبز ببعضه ثم بعضه على كبول والغصه او ثم دسته في يدي ادخلته في يدي मेरी बगल में उसे छुपा दिया अखफत हुई यदि पीछे करना इबत अदखलत हुई इबती या अखफत हुई इबती वरदतनी बिबादी अलबसतनी बिबाद अलहिमार मुझे बाजी दुपट्टा हिमार दुपट्टे ज्यादा तो हुई मुझे कुछ हिस्सा दुपट्टे का पहनाया और कुछ में जो है ना अगर उठेगा भाई पिता वालों को दबा चाहती है जी ثم ارسلتني الى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فذهبت به فوجدت رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا في المسجد وراءه الناس مراد ولختان شيء مسجد النبوي نه دي بلکې الموضع الذي هي للصلاه ځکه چې دا موقع د چا وه د غزوه احزاب وه مدينة مراد مسجد النبوي نه دی بلکې هغه موضع چې کوم ځای کې رسول الله صلی الله علیه وسلم منذ وغيره اهتمام به قال فقمت عليهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أسرك أبو طلحة فقلت نعم قال بطعام فقلت نعم قال بطعام فقلت نعم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن معه قوموا قال فانطلقت بين أيديهم حتى نو فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن معه قوموا چې څوک سره موجود نو وی ویلوتا خاصه قال انس رضی الله تعالی عنہ فرمایي فصلت نبی عثمان روټه وړي وا د دې لپاره چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خدمت کې پیش کړو دا وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی
دوه خبرو کې به جوړ په دې طریق سره پیدا کیږي چې حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنہ تشریف راو نو انت رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک صحابه کرام دا ناس موجود ندل حیا ورته چې دا دغه روټه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې څنګه پیښ کو دا نور مرګري نو دې خاموش ودرېدل د رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی چې آیا ابو طلحه راغلی دی راغلی نو روان شو د دې د مخکې روان او ورته ستاسو روان بعض روایتو کې راځي چې حضرت ابو طلحه رضی الله تعالی عنہ دعوت ورکړ رسول الله صلی الله علیه وسلم او ام سلمہ رضی الله تعالی عنہ ته وی چې زشتا او شتا او بالفرض رسول الله صلی الله علیه وسلم جواز راوي کافي بشي او کو ګڼ راغلی یو کس په سره بل راغی نو قدنا بیا کفایت دی جی حتى جئت أبا طلحة فأخبرته فقال أبو طلحة يا أم سليم قد جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم من الناس وليس عندنا ما نطعمهم وليس عندنا قدر ما يكفيهم تمام موسى دوباره طعام نشتا خوراک نشتا جملے کفایت کرے جو ان کے لیے کافی ہو جی قال أم سليم الله ورسوله أعلم ام سليم رضی اللہ تعالی عنہ خزوا ټول سړي په قربان شه هغه دومره عاقله وه چې الله ورسوله اعلم الله رب العزت او د هغه رسول پوه دی پېښ کړه په قدر د طعام باندې الله ورسوله اعلم بقدر الطعام وبالمصلحه پېښ او ګویا کې ام سلیم ابیدا دا پته ولګېده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار چې کوي نو دا قصدن وکړو دا عمدن وکړو ليظهر الكرامه في تكسير ذلك الطعام کدی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کرامت کړه شي په دې طعام قال فانطلق أبو طلحة حتى لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو طلحة معه حتى دخل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هلم يا أم سليم ما عندك فأتته بذلك الخبز فأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم فانطلق أبو طلحة حتى لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يكن وابو طلحة معه حتى دخل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هلمي هذه ما عندك يا ام سليم मेरे पास लाई रो माला चिता सरस خوراک دې اسکات دې جی فأتته بذلك الخبز فأمر به رسول الله صلى الله عليه وسلم وخذ وآخرة ام سليم فخذت لما تكرشد دغه ډوډۍ رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تكرر ډوډۍ وعصرت ام سليم بعكا عكا إناء من جلد مستدير إناء من جلد داسې د چمړې نه یو جوړ شوي لوښي ګولۍ به پکې نو هغه یې راوڅڅوله فأدمته أي صيرت ما خرج من العكا إداما للمفتوح ام سليم ابي اغا وړي نه سالم جوړ کړ د هغه ډوډۍ لپاره چې کومه ډوډۍ هغه ماته کړو ماته شوی و جی ثم قال به رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله يقول ثم قال الله صلى الله عليه وسلم هغه دعاګانې او مختلف چې کومي الله ته منسوب یو روایت کې راځي چې اللهم اعظم فيها البركه چې ډوډۍ ماتوله نو شروع يقول دائما اللهم اعظم فيها البركه فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا ثم خرجوا ثم قال إذن لعشرة فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا ثم خرجوا إذن لعشرة إذن بالدخول لعشرة ورپدیشا ولا عشرة ذکروي کدا عشرة زیاتیږي نو بیا دا لوخي په دومره چې دې کې بلس کسانو د پاره کفایت کېدی شو بیا به د چاله نه د چاله بنزدي و جی ثم قال إذن لعشرة فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا إذن لعشرة یوی چې لس کسانو ته اجازت ورکړي فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا ثم خرجوا فأكل القوم كلهم وشبعوا والقوم 70 أو 80 رجلا هذا
كسان إلى 80 كسان دا رسول الله صلى الله عليه وسلم معجزة نو ناشنا یې مکړه تا پرون ویلي دي چې أين تمد نو ویل چې من السماء چې دا رسول الله صلى الله عليه وسلم معجزه ستا دا راتګ دلته د زده کړې د حدیث لپاره دا سره دا رسول الله صلى الله عليه وسلم معجزه دا ستا دا جان قربانون د رسول الله صلى الله عليه وسلم په عزت او ابرو باندې دا سره د رسول الله صلى الله عليه وسلم معجزه قرآن کریم دا رسول الله صلى الله عليه وسلم معجزه جی باب وبه قال حدثنا إسحاق بن موسى الأصفهاني قال حدثنا قال حدثنا مالك بن أنس عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وحان صلاة العصر صلاة العصر والحال قد قربت وقت صلاة العصر يا صلاة والحال قد قربت وقت صلاة العصر جي والتمس الناس الوضوء وقال في الوضوء اي مع الوضوء هل تلاش کو الوضوء اي مع الوضوء جي وشارتان دفر وكم زميلوش جي فلم يجدوا قولي رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله رسول الله صلى الله عليه وسلم تلقوا قد شارتان رولوش جي يدعو في ذلك الإناء ومع الناس يتوزع منه حتى الوقت جلبينا شارتان كريم قال فرأيت الماء ينبع من تحت أصابعه يفور فوارتنا روانا شدوكو يفور ويخرج من تحت أصابعه فتوزع الناس حتى توزعوا من عند آخره خلق چارندام کو ترزیچی چارندامو کو من عند آخرهم أخيرني كس الذين من عند آخرهم وهو كناية عن جميعهم ايش كان؟ يا دا عندك معناه في الرواية حتى توزعوا الذي في آخرهم الذين في آخرهم آخرين ترم سوكو چارندامو کو یہ مطلب دارے جدا اگلا طول خلق درس شو كافي درس ناشتا کا بولے اللہ باب الرحیم رضی رحمۃ اللہ علیہ سے کی ذکر کیستانو سورہ کارو اور اللہ امام شافعی رضی اللہ تعالی عنہ سورہ مربع سر دا ټول کرامت دي کنه دا ټول کرامت راځي وفي الباب عن عمران بن حسين وابن مسعود وجابر رضي الله عنه حديث انس رضي الله عنه حديث حسن وصحيح باب الولي قال حدثنا اسحاق بن موسى الانصاري قال حدثنا يونس بن بكير قال حدثنا محمد بن اسحاق قال حدثني زهري عن عائشه رضي الله عنها وعنها قالت اول مبتدئ اولاني اغا نبوت چې داغي آغاز شو رسول الله صلى الله عليه وسلم کا اولنی آثار د نبوت چې رسول الله صلى الله عليه وسلم تا داغي شروعات شو هغه سو الرؤيا الصالحه بشي کنه هغه رښتینی وګورو او حين دا هغه خبره چې الله رب العزت اراده وکړه کرامت او اکرام ورحمه للعباد او الله رب العزت اراده وکړه چې خپل رحمت عام کوم په خلکو باندې وما ارسلناك الا رحمه للعالمين بشبه لهر چا لپاره رحمت دی د بلاد لپاره رحمت د ښځې لپاره رحمت د خور لپاره رحمت د کافر لپاره رحمت د ټولو زیات رحمت د کافرانو لپاره چې شب او روز فلا تذهب نفسك عليهم حسرات ته ولې دومره خفه کېږې چې دا خلک ایمان نه وروړي ته خو به ځان مړ کړي ځان به ووژنې پیش کنه د ولې دا افسوس نه دا د محبت وجه د هر چا لپاره رحمت دی ألا يرى شيئا إلا جاء قبل ألا يرى شيئا من الرؤيا خوب ببینید مگر دا خوب براته پشان کفلت الصبح روز روشن کی طرح عیا کارا دا رڼا ورځې پشان او دا ولې دا خوبونه برابر لیدل ځکه چې نور راغلي د نور نه مخکې څه راځي رڼا راځي کنه دا څه خبره راځي چې بس نور سره رڼا راځي لأن شمس النبوة قد كانت مبادئ أنوارها الرقية إلى أن ظهرت أشعتها وتم نورها. جعلنا نور النبوة راكتو بدا داري مبادئات. بشكرا كذا نور النبوة سكنا شباس راكتو نو أغا شعاعان أرانا
أغطى مشري فمكث على ذلك ما شاء الله ينبت وحب بينه الخلوة فلم يكن شيء رسول أحد. الله صلى الله عليه وسلم پدې کیفیت پدې حالت کو څومره چې د الله په خوا خدای وخت کې محبوب و رسول الله صلى الله عليه وسلم ته الخلوة هغه تنهایی پسله تنهایی بس مشغول به ځان له وخت حالت ګڼو او د الله په عبادت کې به مشغول فلم يكن شيء أحب إليه من أن يخلو. هذا حديث حسن صحيح غريب. تنهایی زیات په محبوب ورته شنو ورته الله عبادت مزه چې څوک واخلي د کتاب مزه چې څوک واخلي نو بیا هغه چې څوک دی راځي او د دوست باندې فرمایي چې ما تکمیله په خپل ملهم لیکله نو خلک برابر نو ما باندې کوچ پرې وته چې لیکل به کول یو مضمون به ذهن کې مستحضر وي ما خپل شیخ ته نو ته شیخ دې نو په خپل دا نه بیا یو شخصیت دی دا بازاري نه ځان له یو شخصیت دی نو ما شیخ ته رجوع کړه نو هغه وی چې نه د بنو خو پتا باندې حق مصافحه کول سره من ماته بیا دا اختیار نه حاصل چې دا استاوت ځای کې استاوت برباد ومذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایي وان لزوجك عليك حقا درجه بالمراشي زيارته ملاقات للسفراشي وبين جوار باب ولي قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابو احمد الزبيري قال حدثنا اسرائيل عن منصور عن ابراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنه قال انكم تعدون الايات عذابا وانا كنا نعد على تعدون الايات تاسو غړې هغه امور خارقه للعذاب طول عذاب موجب د عذاب چې دا د عذاب نتیجه حالانکه دا څنګه ده چې ټول امور خارقه للعذاب هغه باعث د عذاب دا عذاب دي وانا كنا نردها على اهل رسول الله صلى الله عليه وسلم بركه ومن بعض امور غريبه خارقه للعذاب هغه باعث د برکت او د خیر ګڼل دا یعنی ټول ګناه او بعض امور بم باعث د خیر او برکت ګڼل تاسو ټول هغه امور خارقه للعاده باعث د عذاب ګڼل عذاب ګڼل ټیک دا سورج ګرهنی خسوف او کسوف دا د عذاب کې دي شي لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم نه کوته لپاره وګورئ دا روټه وزیات شو دا په برکت او دعا سره نو دا یا تسبیح ویل دا روټه یا سلام اچول پچا باندې د کاڼي د جبل د شجر دا باعث د برکت او د تقویت او د زیادت د ایمان د پختګۍ د ایمان دا خبره صحیح ده چې ټول امور خارقه للعادت هغه عذاب غواړي لقد كنا ناكل طعام النبي صلى الله عليه وسلم ونحن نسمع تسبيح الطعام وورد أصل أشياء خبره لنا وإن من شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحه ايش سيدنا او ايه هسه خبره دا ټلیفون دیکھو هیڅ نشته دا موبایل دې خبرې کې کومه کوي دې خبرې کوي تا به یو کوم ځای ته ځي خبرې کوي چې وخت موږ راغلی پلان کې چې شو ډیګري چې نو تاسو محاله خبره کوله ده وته زما عقل کې راځي نو چې عقل کې دې راځي نو عقل باندې ماتم مخبر صادق دلا خبر درکې نو بیا ورته مانی او بیا किसी चीज के अल-इंतबाहत मुफीदा किसी चीज का समझ में न आना कभी भी इसकी बात नहीं होने की नहीं उस जो सड़ी दश्तो बयान की अगर मोबाइल में पैदल नहीं खबर अगर तब तो मोबाइल का वसत बयान दी नो आया मोबाइल बात मोबाइल नहीं ना किसी चीज का समझ में न आना कभी भी इसकी बात होने की नहीं قال أوتي النبي صلى الله عليه وسلم إلى أن وصعده لي وجعل الماء ويخرج من بين أصابعه فقال النبي صلى الله عليه وسلم حي على النزول المبارك هلموا إلى الماء المبارك والبركة من السماء بركة الله تكرمنا نازل شيء حتى توزعنا كلنا. هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء كيف كان
فاحتسب الذي وضعت كل خط النبي كيف فضل الوحي أو استناد شرع كستوي إعلام الله تعالى أنبياءه الشيء إما بكتاب أو برسالة ملك أو منام أو إلهام. إعلام الله تعالى أنبياءه الشيء يوسف الله طرف نقول أنبياء كرام ترانيقل يا با شاسرة بكتاب يا برسالة أو يا ملك أو يا في المنام أني أذبحك في المنام في المنام ماذا فانظر ماذا ترى. النبي عليه الصلاة والسلام هو الحجة. وبه قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا مالك بن عيسى قال حدثنا مالك بن هشام بن عروة عن أبي عائشة رضي الله عنها وعنهم أن الحارث بن هشام سأل النبي صلى الله عليه وسلم كيف يأتيك الوحي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحيانا يأتيني من تصوص يأتيني الوحي يأتيني الوحي كلا ما وحي راتنا مثل صلصلة الجرس ده مثل صلصلة ده مثل ده صفتك يأتيني الوحي إتيانا مثل صلصلة الجرس مثل صوت الجرس وهو أشد علي أو ده اسمه وحي بقى ما بني غير سبتوا وهو أشد علي في فهم المقصود لأن الفهم من كلام مثل صلصلة الجرس ده غير جرامي ده مشكلة وأحيانا يتوصلني الملك رجلا فيكلمني متشكل بشمال فارا ملك بصورة رجل جي فعني ما يقول قالت عائشة رضي الله عنها ما محفوظ خبري تعليمات شعبوين. قالت عائشة رضي الله عنها ولقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينزل عليه الوحي في اليوم الشديد البرد فسحب يقنعك بوحي على ذي الأشواء وإن جبينه لا يتفصل لا يتصبب ويسيل لا يسيل عرقا وذا تنتيب مبارك نبي وصحت يخنيكي أما ودي جواد شدت أمر دوحي. هذا حديث حسن وصحيح باب ما جاء في صفة النبي صلى الله عليه وسلم. الله صلى الله عليه وسلم داعي القط أو القط إيش كنا داعي بيان. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان عن ابي اسحاق عن البراء رضي الله عنه قال ما رايت من ذي ذمه في حله حمراء احسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم له شعر يضرب منكبيه بعيد ما بين المنكبين لم يكن بالقصير ولا بالطويل. ما رايت ما يوم المرا يوم جمعه يوم وفرا لما الجمعه ضغط بقطوطه بيجي الى شحمتين وذنين الرب يقصدون كان دي لوحة وتجي تلون ولما أخذ الخطوط وجهي وصد عند سد يزبوري أو وفراء جمعة تجي من كبير بوري بعض العلماء وجهي جمعة وفريتوي وفرا جمعتوي يعني وفراء أخذ الخطوط وجهي دي دبوري يعني بوسكون بوري دبوري جمعة بيختوتوي شكلها أبوه ترى ورسيله نديتا جمعوي عام حالات رسول الله صلى الله عليه وسلم بيختار بالمي أغلى الموت كسد من ذكر دا مستحب دا بريك اسمه بيختار مستحب أو حلقة جائز هذا التعليل رضي الله تعالى عنه حلقه كتاسويه كتاب الطهارة ومن ثم عاديت رأسي ومن ثم عاديت رأسي ومن ثم عاديت التطويل كذا لو حلقه جائز ده يختار ذلك كلام شيء ده السرور يختار جائز بأنا شيء تشبه بكذا كفروا كذا في شيء ده خصوص سرقة مشابهات خصوص هيران فريما ده بولي جوړ کی والا کا بشي كده نو نغاشي ده ما ندي دي يو سنو والا يو يختو والا في حلة حمراء فسر جوړ کی
مستوى نشنيان وجسري جامعة شو جاي في سلكشن هذا ترى جامعة باش أنا كا حلة حمراء مراد أغا جورات أغا مخططة وهي كلم سري كلم هذا ده معناه شيء أغا دغر سوتوي بالكل سرا يا ميلا لك كم حمراء دغر فينا فلا وينا أنا ولا يسوق تفهم ويا غسرة نتا سروالي أو سروالي ده هو كلي مشاكل بعض بعض يوشان كي بعض بعض بنشان لا أغا خالص سرّان أغا ناروانا جايزي ما ندي بيدري بسرعة جولا كي كسروا ودا كرتوا ودا خشتا كرسول الله صلى الله عليه وسلم jadi waktu siapa hotel paman kader paman itu jam lima usme paman kader paman itu ya yang mungkinlah siapa benar और यह मुमकिन जिलासरदार से सभी उच्च किनो आगे पर निकू बार जाकर तो بعيد ما بين الإخبار كله ترمزات ومتمم قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا المصري وعثمان بن مسلم بن هرمزة عن نافع بن جبير بن مطعم بن علي رضي الله عنه قال لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بالطويل ولا بالقصير شد الكفين والقدمين النبي صلى الله عليه وسلم وجدنا المفرد في الفول ولا بالكثير أو تجنا أسقط ولا نو شاسود الكفين دا ورغبي دا فربوشتو يملأ إلى الغلز فيش كده يملأ إلى الغلز والقدمين قدمين أو دا فربوشتو فيش كده بس روايته كرازي ما ذكر في المكرمة زحم الرأس عزيمة الرأس زحم الرأس تقيه جابي وزنا دامنا طويل المسرح هذا الشعر المستدق الذي يأخذ من الصدر إلى السرة أنا رأيك لا الذي سنين شموشي أو دينامو كوررسي وكل كان تسمع كوشان وبيعملوا أنا دي زمان كوري يو سنتو خامل دي خدو بارك مانه جاني بندو يو سنت بارك مانه أصلا جاني ولا نارد كورنا تناس كده سامع دم مغربان ده اللي بقى به مغربان نشنا وبقى بداو تشتري له بارك كده خزن ولا كوري ولا نارد بدل داس خلوا بزوج شغله في بركان إذا مشى تكبر كفين كأنما مشى كانت مشغولة تكفى يعني تمايل إلى قدامي تمايل إلى قدامي تتبع ناس محكي فرحت ممايله كأنما ينحط من سبب ويأتي تبعه تجري تباري طرفتا تزيدي شا طرفتا لا دي طرفتا بشكل سمعنا يعني مطلب داري يريد دا راوي مقصد داري يمشي مشيا قويا دا سبب ذلك مطلب دا باهمة خلق رنجي مطلب يرفع رجليه من الأرض بشكل رفعا باينا داسي في جنة أكل كشك شنو يقول لا تقول بارك كذا هذا كشك شكل لا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم دليل إنه عادة نور لا كمن يمشي احتيالا ويقارب خطاه ايش تثبت نقص ولا تنح بلدانا لم أرى قبل موته ولا بعده ولا بعد هذا حديث حسن صحيح قال حدثنا سفيان بن وكيع حدثنا بهذا البصري بهذا الاسناد نحوه. بس يعني اذا قال لك الرسول بيقول تذكر لازم ما بعد الشيء